تاسو ځانله د آوټلوک اکاونټ څنګه جوړولی شئ؟ نو ویډیو لایک کړئ. راځئ چې طریقه درته وښیم. سمپلی به تاسو پلی سټور ایپ اوپن کړئ. پلی سټور ایپ چې کله اوپن شي تاسو به سرچ کړئ آوټلوک. دې کې د دویم نمبر چې کوم ایپ راشي دا به تاسو انسټایل کړئ. ما د مخکې نه انسټایل کړی زما سره موجود دی. سمپلی به آوټلوک ایپ اوپن کړئ. کریټ نیو اکاونټ مو کلیک کړئ. داسې یو انټرفیس به تاسو ته کولاو شي. تاسو به ځانله آوټلوک فایند کړئ. آوټلوک به ولیکئ کومه آوټلوک چې تاسو جوړول غواړئ. که آوټلوک جوړوئ که هاټ میل جوړول غواړئ. موږ آوټلوک جوړو. سمپلی به آوټلوک سلیکټ کړو. نیکسټ به کلیک کړئ. د هغې نه بیا پاسورډ کریټ کړئ. تاسو سټرانګ پاسورډ ورکوئ. اوله کې ABC. د هغې نه بعد بیا انسی بیا پکې څه سمبل هم ورکوئ چې ستاسو پاسورډ سټرانګ وي. د هغې نه بعد به تاسو دا سیو کړئ. فرست نیم او لاست نیم به ورکړئ. هغې نه بعد تاسو ته راځي ریجن یا کنټري. دې کې تاسو که په پاکستان کې پاکستاني هم جوړول غواړئ نو جوړولی شئ. زه د UK د ټیک ټاک د اکاونټ لپاره جوړوم نو زه به یونایټډ کنګډم سلیکټ کړم. بس به بیا ډیټ اف برث انټر کړم. هغې نه بعد به تاسو ته هلته یو کیپچا شو شي. نیکسټ به کلیک کړئ. نیکسټ نه بعد به لږ لوډینګ وکړي. د هغې نه پس به بیا تاسو دا سیم کوئ. یو شانتي به یې کوئ. دا به هم سبمیټ کوئ. سبمیټ کولو نه بعد به دا ویریفای شي. لږ ویټ به ورته وکئ. د هغې نه بعد که تاسو پکې جیمیل اکاونټ ایډ کوئ هم یې ایډ کولی شئ. که نه ایډ کوئ میبي لیټر به ووهئ. نیکسټ کلیک کړئ. ایکسپټ به کلیک کړئ. کنټینیو ټو آوټلوک به کلیک کړئ. نوټیفیکیشن به تاسو آن کړئ. الاو به کړئ. هغې نه بعد ستاسو د آوټلوک اکاونټ تیار شو. دې باندې تاسو ځانله د UK اکاونټ هم ټیک ټاک اکاونټ هم جوړولی شئ اوریجنل. که تاسو د UK ټیک ټاک اکاونټ جوړول غواړئ ما ته کمنټس کولی شئ. انشاءالله را روانه ویډیو به زه د UK اوریجنل ټیک ټاک اکاونټ باندې جوړه کړم. تاسو څنګه د UK اوریجنل اکاونټ جوړولی شئ. که ویډیو مو خوښه شوې وي نو چینل سبسکرایب کړئ. ویډیو لایک کړئ. د الله په امان.